إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم ولقد كرمنا بني آدم صدق الله العظيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد ډیرو قدرمنو محترمو مسلمانانو ورونو او خويندو مبارک آیت چې تلاوت شو په دې آیت کې الله سبحانه وتعالى خپل بندگانو ته انسانانو ته د آدم علیه السلام ذریه او اولاد ته فرمایي چې ما هغو ته ډیر لوی او ستر کرامت عزت وربخلی ولقد کرمنا بني آدم په تحقیق سره مون کرامت او عزت ورکړی لوړوالی مو ورکړی د آدم علیه السلام اولاد ته دغه کرامت الله سبحانه وتعالی بني آدم ته ورکړی او په ټولو مخلوقاتو کې غوره کړی دی انسان په ټولو مخلوقاتو باندې غوره دی او د دې غوروالی اساسی علت دا دی چې انسان ته الله سبحانه وتعالی عقل ورکړی چې دغه عقل د انسان لارښود دی تقریبا دغه عقل دی چې په دې باندې انسان خپل ځان پیژني په دې عقل باندې انسان خپل خالق پیژني په دې باندې خپل پیغمبر پیژني په دغه عقل باندې خپل ایمانیات پیژني نیک لار او بد لار په دې باندې پیژني د شیطان او د گمراهۍ لار او د هدایت او د صراط مستقیم لار په دې عقل باندې درک کولی شي همدغه عقل دی چې نن داسې کارنامې پرې باندې انسان کړي د الله په توفیق سره چې د خپله د انسان عقل ورته حیرانیږي که موږ او تاسو فقط همدغه یو موبایل چې زموږ او تاسو په لاسونو او جیبونو کې همیشه پروت دی که د دې دغه کارکردګي ته انسان وګوري د انسان عقل ورته حیرانیږي ته په استرالیا کې ناست امریکا ته زنګ وهي په یو ثانیه کې نفر روکېږي خبرې کولی شي ویډیو کولی شي یو بل کتلی شي دې نه علاوه چې نور څومره کارونه په دغه ټکنالوژي وړوکې ټکنالوژي کې دی انسان په عقل باندې فضا ته وخته د الله مخلوقات او قدرتونه په سپوږمۍ کې او په لمر کې او پورته فضا کې د الله قدرتونه وکتل دې نه مخکې به فقط آیتونه موږ او تاسو لوستل مګر اوس چې د ناسا ادارې عکسونه چې د جیمز ویب په نوم باندې یو عکاسي اداره ده هر ورځ چې دا نوي تصویرونه ګوري د فضا او د اسمان او د سپوږمۍ او د ځمکې او نور وغیره نو د انسان ایمان ورسره د الله په قدرتونو باندې نورم زیاتیږي نو همدغه عقل دی چې انسان پرې باندې نورو مخلوقاتو باندې امتیاز او لوړوالی او برتریت حاصل کړی دی په همدغه اساس په همدې عقل باندې انسان خپل خیر او شر پیژني مگر د انسان عقل سره د دې چې الله سبحانه وتعالی ورته ډېر غټ قوت ورکړی غټې کارنامې کړي دي او کوي مګر بیا هم د انسان عقل ناقص دی کمزوری دی کله کله انسان په همدې عقل باندې چې دومره داسې خارق العاده کارونه کړي دي بیا هم کله کله عقل شاته پاتې کېږي خپل خیر او خپل شر نشي درک کولی په همدغه اساس باندې الله سبحانه وتعالی پیغمبران موږ او تاسو ته رالیږلي کتابونه موږ او تاسو ته رالیږلي دستورات موږ او تاسو ته راکړي چې هغه ځای کې د انسان عقل کار نه کوي پیغمبر ورته رهنمایي کوي لارښوونه کوي ستا عقل کار نه کوي الله درته لارښوونه کوي رهنمایي کوي ځکه ځینې داسې مسایل هم شته که هغه موږ او تاسو د عقل قالب ته واچوو نو هلته به عقل کار نه ورکوي ځکه هلته د دین غوښتنه د الله غوښتنه د پیغمبر غوښتنه بل شی دی د هغې فلسفه او حکمت او ماورا باندې ته په خپل عقل باندې درک کولی نه شي ځکه عقل محسوساتو پورې ارتباط لري نو هغه ځای کې چې د انسان عقل کار نه کوي الله سبحانه وتعالی ورته پیغمبر را لېږلی پیغمبر رهنمایي کوي زموږ عقل برابروي
کچیر موږ او تاسو قران کې ډیر مثالونه دي چې هلته کچیر انسان خپل عقل نه محض کار واخلي نو عقل به هلته کار نه کوي. مثلا د مسح خبره ده، په خو باندې مسح یا په مسح او جراب باندې مسح. علی رضی الله عنه فرمای کچیر دین په عقل باندې وای موږ باید مسح د تل لاندې دلته مسح باید کړه وای، مګر مسح د پخې په سر باندې کیږي. حال دا چې دلته خاور او دوړ او ګرد نشته، دوړ او ناپاکي ټوله لاندې ده، مګر د الله او د رسول امر هم دلته دی. همدا رقم ډیر زیات مثالونه موږ او تاسو لرو چې هلته انسان عقل کار نه ورکوي. انسان باید د الله امر او د پیغمبر صلی الله علیه وسلم سنت او اوامر ته تسلیم وي. د دغه عقل ارزښت اسلام موږ او تاسو ته بیان کړی. قرآن عظیم الشان ته کو ګورو په ډیرو زیاتو آیاتونو کې الله هم دا فرمای افلا تعقلون افلا يتدبرون افلا ينظرون افلا يعلمون. دغه ټول آیاتونو ته که انسان وګوري انسان ته په علم باندې چې خپل فکر نه کار واخلي، خپل عقل نه کار واخلي، خپل نظر نه کار واخلي، تدبر نه کار واخلي، بصیرت نه کار واخلي، دغه ټول آیاتونه انسان هم دې ته هڅوي چې خپل عقل نه کار واخله، خپل فکر نه کار واخله، خپل خیر او شر باید وپېژني. حقیقي خیر او شر د الله په اوامرو کې دی. ځکه په دې کې د علماو د فلسفو د ډیر پخوانه اختلاف دی چې آیا خیر او شر عقلي دي که دا ذاتي دي. یعنی کله کله یو انسان یو کار ته ګوري په خپل عقل باندې ورته خیر معلومیږي، مګر ظاهرا هغه شر د انسان دپاره. شریعت مونږ او تاسو ته وایي چې دا کار ستا دپاره خیر دی، دا کار ستا دپاره شر دی. نو کله کله یو کار عقل ورته خیر وایي خو شریعت درته وایي چې دا کار ښه نه دی، شر دی، هغې نه به انسان ځان ساتي. او کله کله عقل درته وایي چې دا کار بد دی، مګر شریعت درته وایي دا کار ښه دی. زکات ورکوو، په زکات کې مال زیاتېږي که کمیږي؟ ظاهرا په شمېر کې مال کمیږي، مګر الله درته وایي چې زکات کې ستا مال زیاتېږي. اوس که دغه مسله ته د عقل قالب ته واچوې انسان یې په عقل باندې درکولی نه شي. زه خو $1,00,000 لرم، که زکات ترې ورکړم 2,500 کم شو، نو څنګه الله ماته وایي دا زیات شو؟ دلته عقل کار نه ورکوي، ځکه هغه ماورا د دې نه چې کوم پس پردې حکمتونه او فلسفې او برکتونه چې الله په دې کې ایښودلي هغه انسان په خپل عقل نشي درکولی. ستا ذاتاً مال الله درته زیاتوي، نمو پکې اچوي، برکت پکې اچوي، اطمینان درته په هغې کې اچوي، په خیر کې د پکارېږي. ډېر زیات فلسفې په دې کې پرتې دي چې د انسان عقل به دلته کار نه کوي. په همدې اساس باندې اسلام د انساني عقل د ساتنې دپاره ډېرې لارې موږ او تاسو ته ښودلي چې انسان باید همیشه کوشش وکړي چې خپل دغه عقل ساتنه وکړي، خپل عقل حفاظت وکړي. هیڅ داسې یو کار ونه کړي چې دغه عقل د منځه لاړ شي، عقل ته صدمه وارد شي. ځکه که عقل د منځه لاړ بیا نه د خپل ځان حفاظت کولی شي، نه د کورنۍ حفاظت کولی شي، نه د دین حفاظت کولی شي، نه د ټولنې حفاظت کولی شي، نه د خپل وطن په قصه کې او نه د خپل خالق او عبادت په فکر کې. هر شی د لاسه ورکړ، دا ټول عقل پورې تړلی دي. په همدغه اساس که موږ او تاسو اسلام کې وګورو د ټولو عبادتونو د مکلفیت دپاره الله تعالی عقل ټاکلی دی. یو انسان چې مجنون دی، لیونی دی، هغه مکلف نه دی، هغه نه مونځ نه دی غوښتل شوی، هغه نه روژه نه دی غوښتل شوی، هغه نه حج او زکات نه دی غوښتل شوی، هغه نه ټول طاعتونه او عبادتونه د لیوني څخه نه دی غوښتل شوی، ځکه هغه بیچاره خپل عقلي توازن نه لري. نو مکلفیت د چا دپاره دی؟ عاقل انسان دپاره دی. که د مونځ دپاره هم دی وایي چې عقل پکې شرط دی، که زکات دی هم عقل پکې شرط دی، که حج دی هم عقل پکې شرط دی. د هر شي دپاره عقل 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 د حکمت د مکلفیت اساس عقل دی. نو اسلام موږ او تاسو ته په عقل باندې ډېر زیات تاکید کړی دی. دغه تاکید چې اسلام موږ او تاسو ته کړی قریبا 1400 کاله زیات په دې باندې تېر شوي چې موږ ته اسلامي دستورات راکړل شوي. مګر اوس په نوي قوانینو کې د اکتوبر میاشت چې دا اوس میاشت نن تقریبا 28 تاریخ دی، دغه اکتوبر میاشت د منټل هیلث میاشت په نوم باندې یادېږي. عقلي حفاظت، عقلي ساتنه. حتی پرون موږ ته هم یو ایمیل راغلی و د یو ادارې څخه چې تاسو د دغه جمعې په ورځ باندې د منټل هیلث په اړه باندې خبرې وکړئ. نو دغه منټل هیلث باندې دوی اوس پوه شوي دي، خو موږ تاسو ته د منټل هیلث یا عقلیت اسلام 1400 کاله مخکې بیان کړی. د انسان عقل موږ ته بیان کړی، ارزښت موږ ته ښودلی، د عقل فلسفې موږ ته بیان شوي، ټول معلومات موږ ته د عقل په باره کې راکړل شوي دي. ځکه اسلامي شریعت د 5 شیانو حفاظت کوي، د 5 شیانو ساتنه کوي چې دغه 5 شیانو ته مقاصد 5 وایي یا مقاصد پنجګانه یا ضروریات 5. 5 ګونې ضروریتونه د اسلام، 5 ګونې مقاصد د اسلام. دغه 5 شیان چې انسان ته الله ورکړي دغه د حفاظت امر هم کړي، او اسلامي شریعت او احکام او تعلیمات ټول دغه شیانو د حفاظت پورې سر کیږي. چې دغه 5 شیان څه شي د څو ورځې مخکې هم دلته یو سیمینار و، هلته ما په همدغه خبرې لږ لنډ شکل باندې تکرار کړی و، دلته بیا تکراروم، کېدای شي اکثریت دوستان هلته تشریف نه درلوده.
دغه پنځه شیان د انسان د ذات او د انسان د مادیات او د معنویات حفاظت کوي چې هغه د دین ساتنه ده، د دین حفاظت. دوهم د انسان د نفس ساتنه ده، دریم د انسان د نسل ساتنه ده، څلورم د انسان د عقل ساتنه ده، او پنځم د انسان د مال ساتنه ده. اسلامی تعلیمات دغه پنځه شیانو ساتنه کوي. دې باندې ډیر زیات تاکید کړی. په همدغه اساس دین ساتنې ته که موږ تاسو وګورو د جهاد چې فرض شوی او یا د هغه کسانو په مقابل کې چې جهاد کېده، اساسي علت د دین ساتنه ده. هغه څوک چې ستا په دین باندې تعرض کوي، ستا دین د منځه وړي، نو د هغو په مقابل کې د جهاد امر شوی. نو لومړی قدم کې د انسان د دین ساتنه ده. دین کې انسان خپل ازادي لري. دین کې باید انسان پابند اوسېږي. که څوک په تا باندې جبر او اکراه کوي، دغه په اسلام کې جواز نه لري چې ستا دین تبدیل کړي. همدارنګه دوهم قدم کې د نفس ساتنه وه. په همدغه اساس الله سبحانه وتعالی د یو نفس وژنه حرامه کړې. د هیڅ چاته دا اجازه او صلاحیت نشته چې یو نفس ووژني، د یو انسان نفس واخلي او انسان د منځه ویسي. غیر د دین رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې لا یحل دم امرئ مسلم الا باحدى ثلاث. د هیڅ مسلمان یا د هیڅ انسان وینه جواز نه لري مګر په درې شیانو باندې. یو هغه دی چې انسان خپل دین پرېږدي، مرتد کېږي په عمومي شکل باندې، او یو هیواد کې که محکمه وي او دولت وي او یو پروسیجر وي اداري، هغې نه وروسته که د حاکم او د قضا فیصله وشي، دغه انسان وژل کېږي. هغه هم خپل شرایط لري. دوم هغه انسان چې دی متأهل دی، بیا هم زنا کوي، چې دا پرې باندې ثابت شي، هغه ثبوت یې هم خپل پروسیجر لري، او هغه هم د محکمې او د دولت کار دی، د افرادو کار نه دی. متاسفانه زمونږ او تاسو ټولنه کې که یو هلک او نجلۍ په یو موټر کې موږ ګوري چې ناست دي، سره دواړه په مرمۍ باندې ولي، دا خو فلاني موټر سره کې ناست و یا فلاني سره خبرې وکړي. یو څه موده مخکې تاسو په دې فیسبوکونو کې لیدلی، په افغانستان کې یو کلي ته یو نامزاد فقط هغه کلي منطقې ته ورغلی، خلکو په وهلو وژلی بیچاره چې دی څرنګه دې کلي ته راغی. نو کېدای شي دغه به نکاح هم خپل نامزاد سره شوي، یا که نکاح هم نه شوي، حداقل داسې یو ناروا کار باندې چا نه دی لیدلی، فقط هغه منطقه کې یو کلي کور کې لیدل شوی. دا هغه جهالتونه دي. مګر اسلام بیا موږ او تاسو ته همدا فرمایي چې الثیب الزاني والتارک لدینه المفارق للجماعه، یا هغه څوک چې خپل دین پرېږدي، یا هغه چا چې وژنه کړې وي، انسان یې وژلی دی، او د انسان د وژنې په مقابل کې دی قصاص کېږي. او دا قصاص هم بیا د قاضي او د محکمې او د دولت کار دی، د افرادو کار نه دی چې هر سړی پاسېږي او د خپل قانون په خپل یا د اسلام هغه احکام په خپل اختیار کې اخلي، او هر سړی دا حکم او فیصلې کوي. په همدغه اساس باندې دغه صحرایي محکمې چې ورته نن سبا وایي، دغه په شریعت کې جواز نه لري، ځکه محکمه باید خپل پروسیجر ولري. هلته شاهدان دي، هلته عدالت دی، هلته یو ډېر لوی پروسیجر دی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم په حدیث شریف کې موږ او تاسو ته فرمایي که چیرې قاضي په عفو کې اشتباه وکړي، یو انسان چې مجرم هم دی او د ورته عفو وکړه خطأ په خپل اجتهاد سره، دا ښه دی د دې نه چې یو انسان مجازات کړي په داسې حال کې چې دی د مجازات مستحق نه وي. یو انسان قصاص کوي او هغه د قصاص مستحق نه وي، دا ډیره ګناه ده د دې نه چې ته یو انسان بری اعلان کړي. نو انسان اسلام د نفس ساتنه هم کړي، همدا رقم د نسل ساتنه ده. ځکه که دا د نفس ساتنه هم وبخې نه وي، نو ټولنه کې به یو ګډوډي رامنځته شي. هر انسان به هم به قاضي وي، هر انسان به خپل حاکم وي، هر انسان به وژونکی وي، هر انسان به قانون او فیصله په خپل لاس کې اخیستلی وي. هر سړی به وژني په یو بهانه او په بله بهانه باندې، دی هم وژل کوي، دی هم وژل کوي، دی هم وژل کوي. ټولنه کې به امنیت د منځه ولاړ شي. نو په همدغه اساس باندې اسلام د نفس وژنه حرام کړې ده او دا د پنځه ګونو مقاصدو څخه ګرځولې. درېیم د نسل ساتنه ده. اسلام نسل ته ډېر زیات تاکید کړی، نسب ته ډېر زیات تاکید کړی. دا هم د الحمدلله زموږ او تاسو د اسلام خصوصیت دی چې دا چا پلار معلوم دی، دا هر چا نیکه معلوم دی، دا هر چا غور نیکه معلوم دی، داسې پورته ورځه پسې دا هر چا پوره نسب او کورنۍ معلومه ده، د هر چا اقارب او خپلوان معلوم دي، زما ماما معلوم دی، خاله مې معلومه ده، عمه مې معلوم دی، کاکا زوی مې معلوم دی، د خاله لور مې معلومه ده، چا سره نکاح وکړم، چا سره نکاح ونه کړم، د چا سره خپلوي باید وساتم، د چا پوښتنه وکړم، چا سره مرسته وکړم، چا سره مدد وکړم، څوک زما کورنۍ دي. دغه ټول یو مسلمان ته معلوم دي. دا ټول د برکت د نسب او د نسل دی. مګر داسې مناطق او هیوادونه به هم وي چې نه د ورور معلوم دی، نه د کور معلوم دی، نه خاله معلوم دی. حتی موږ دغه هیوادونو کې موږ تاسو که د فورمې ډکوو، هلته درته وایي فادرز نیم اف نون، د پلار نوم که چیرې معلوم وي، ځکه ډېر داسې خلک هم شته چې پلار یې معلوم نه دی. نو دا د اسلام یو نعمت دی چې موږ تاسو الحمدلله خپل پلار او مور خپل نسب ورشه پیژنو. نو هغه ټولنه کې چې نسب معلوم نه وي، نسل د منځه لاړ شي، هغه ټولنه ضایع کېږي. ځکه هلته بیا هېڅوک مسؤلیت نه اخلي، هر سړی د مسؤلیت څخه فرار کوي. اوس ډېر وخت موږ تاسو ټولنه کې ګورو، یو انسان یو بد کار نه کوي د خپلو خپلوانو د کورنۍ او د ټولنې د شرم څخه،
کاکا زوی را باندې خبر نشي، ورور را باندې خبر نشي، ماما مې خبر نشي، فلان خبر نشي، فلان خبر نشي. کله همدغه نسب دی او دغه نسل دی او کورنۍ دی چې موږ تاسو معنی کوي د ځینې بدو کارونو څخه. که یو انسان یو بد کارم کوي نو چېرته پټ به کوي، کوشش به همدا وي چې څوک را باندې خبر نشي. الله خو پرې باندې خبر دی، خو بیا هم دی وایي الله غفور رحیم دی، هر دلیل چې ځان سره لري خو د خلکو نه شرمېږي. همدا رقم اسلام چې د هغه څلورم شي ساتنه کوي هغه عقل دی چې په دې باندې ډېر زیات ټینګار شوی دی په اسلام کې. د عقل ساتنه، انسان عقل باید سالم اوسي. په همدغه اساس هر هغه څه چې د انسان عقل د منځه وړي، د انسان عقل ته صدمه رسوي، د انسان عقل تخریبوي یا د انسان عقل کمزوری کوي، هغه اسلام حرام کړی دی. شراب ولې حرام شوی؟ ځکه شراب او علت د حراموالي دا دی چې شراب نشه لري. شراب د انسان عقل د منځه وړي. کله چې انسان شراب وڅښل او د نشه شو، د بیا هر کار کولی شي، خپل مور او خور بیا نه پیژني. که چیرې ډرایوینګ کوي خطر نورو ته ایجادوي، کله کله وژن کوي، قتل کوي، کله کله غلا کوي، کله خپل حتی عفو غواړم چې کله د خپل لباس لري کې د باندې وځي په ځان باندې خبر نه پوهېږي، کله کله خپل ښځې ته طلاق ورکړي د په ځان باندې نه پوهېږي. ډېر ناروا کارونه کوي. اوس نن سبا هم که موږ تاسو ګورو 80% جرایم د شراب څښلو په نتیجه کې کېږي. همدې استرالیا کې د ډرایوینګ یا د موټر چلولو په وخت کې د انسان هغه د نشې حالت باید 0 وي. 0% شراب باید د وجود کې وي. هر ځای کې موږ تاسو پولیس ګورو ولاړ دي چک کوي چې شراب نه وسکله، خصوصا د هفته او د یکشنبه په ورځ باندې. ځکه د خپل ځان ته هم صدمه رسوي، نورو ته هم صدمه رسوي، ډېر مشکلات ایجادوي ټولنې ته. نو په همدغه اساس باندې شراب اسلام حرام کړی دی او د کبیره او ګناهونو څخه ګرځېدلی. او رسول الله صلی الله علیه وسلم بیا موږ تاسو ته فرمایي چې شراب خو حرام شوی، مګر شراب نه یوازې د لپاره چې نوم شراب دی، بلکې د هغه علت د لپاره چې په دې شرابو کې دی. هغه علت څه شی دی؟ نشه ده، اسکار دی، سکر. نو هر هغه شی کې چې دغه علت موجود دی هغه اسلام حرام کړی. ځکه رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي کل مسکر خمر وکل خمر حرام. هر هغه شی چې په هغه کې نشه وجود لري هغه شراب دی او هر شراب حرام دی. که دغه نشه ته د هر شي کې پیدا کوي، نوم کې هر شی وي، که هغه بیر دی، که هغه شراب دی، که هغه فلان دی، که هغه فلان دی، که زر نومونه هم ور باندې کېږدي خو چې نشه پکې و حرام دی. نو رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمایي چې هر نشه آور شی شراب دی او هر شراب حرام دی، جواز نه لري. ځکه د ټولو علت هغه نشه ده چې د انسان عقل د منځه وړي. مګر ځینې شیان دي که هغه انسان عقل نشه هم نه کړي، خو چې د هماغه شیانو څخه جوړ شوی وي چې د انګور دی او نبیز دی او مثلا څو د درې رقم شیان ذکر شوي په حدیث کې، یو انسان باندې به تاثیر نه کوي، نه به نشه کوي، مګر د خپل ذاتا نشه آور شی دی هغه حرام دی. نو په همدغه اساس باندې دغه نور مخدر مواد چې نن سبا موږ تاسو پیژنو، که هغه ټابلیټ کې دی، که هغه شیشه ده، که هغه ډرګ دی، که هغه مروانه ده، که هغه سیګریټ دی، که هغه دغه نور بد بلا دی، ټول شیان چې دي ټول په دې حکم کې شامل دي. او د ټولو لپاره د نشې نه علاوه موږ تاسو نور دلایل هم، عقلي دلایل او منطقي دلایل او قرآني دلایل او د احادیثو په رڼا کې نور دلایل ورته راوړو. هغه ورونه یا هغه دوستان چې په نصارو باندې معتاد دي وایي چې ولا نصار کې خو نشه نشته، یا نصار خو دا نه کوي، دا نه کوي، دا نصاري ولې په نصارو باندې شرمېږي؟ د خلکو په مخ کې نصار نشي اچولی، د خلکو په مخ کې ټوکولی نشي. یو کوم شته بجل ته د بوټ لاندې به نصار راخلي ولته به ټوکوي، ولې شرمېږي په نصارو باندې چې دومره ښه شی دی؟ ولې په مجلس کې د خلکو په مخ کې د جیب نشه راویستلې چې د خلکو په مخ کې د نصار واچوي که دومره ښه شی دی؟ که ته وایې په دې نصارو کې نشه نشته، ما ته به همدلته د ټولو خلکو په مخ کې همدغه یو شرط خو درست هم نه دی، خو شرط به کېږي ته 3 ورځې نصار ما اچوه، بیا به زه ستا د عقل وګورم چې ته سالم یې که ته لیونی کېږي. عقل به د منځ لاړ شي، په لیونتوب باندې به خبرې کوي، د سره به جنګ کوي، د سره به کمزا کوي، د ته لاس وهي، دا به یو رقم او دا بل رقم، فقط 3 ورځې نصار ما اچوه. همدا رقم څوک چې د سګرټو معتاد دی، فقط 3 ورځې ته سګرټ مه څښه. زه خپله یو سړی مې ولید ما ته وایي چې ما ته 1 میاشت ډوډۍ مه راکوه خو سګرټ را باندې مه بندوه. که 3 ورځې سګرټ یو نه څښل عقل د لاسه ورکوي. کور کې به بیا جنجال وي، ښځه به طلاقه کړې وي، لور به وهلې وي، زوی به د کوره ویستلی وي، همسایه سره به جنګ وي، دکاندار سره به جنګ وي، کلینر سره به جنګ وي، موټروان سره به جنګ وي، هر چېرته به د جنګ وي، ځکه اعصاب یې مختل شوي دي. په همدغه اساس دغه ټول شیان حرام دي، د حلت دپاره جواز نشته. تېره ورځ به تاسو که هغه ورونه دلته څوک په دې شان معتاد وي، په دې خبره زما خفه کېږي نه، خو دا حقایق دي باید ووایو. نو الله دې ټولو ته توفیق ورکړي چې دا کارونه پرېږدي. دا څو ورځې مخکې یو کلیپ تاسو به کتلی وي چې افغانستان نه یو څوک خبرې کوي، بیا د یو چا د پخواني مشرانو یو نوم اخلي، وایي الله دې وبخښي چې هغه ډېر حکیم سړی و. هغه نه چا پوښتنه وکړه چې دا د نصار او سګرټو فرق څه شی دی؟ هغه ویل چې دا سګرټ ډېر بد شی دی خو نصار بق نه لري.
نو چې د دلیل پوښتنه ترې نه وشول چې ځکه سګرټ انسان کې غرور راولي ته چې سګرټ ډسکش کوي دا سر ورته جګ نسی لوګي پرېږدي او د خلکو په مخ کې د سګرټ راوباسي او لګوي او نسواري چې د همیشه شرمېږي پر ځکه نسوار اچي پر ځکه تو کوي شرمېږي نسوار باندې نو نسوار انسان کې شکستګي راولي او تواضع راولي او انسان کې عاجزي پیدا کوي نو ځکه نسوار ښه دی نو هغه فکر کوم چې خپل ځان لپاره دلیل جوړو ځکه هغه ډله خلک کسرې په نسوارو معتاد دي نو د مار په خله کې واچي 15 دقیقې وروسته مرداري ډاکټر صاحب وایي چې د مار په خله کې د نسوار واچول 15 دقیقې وروسته مړ کېږي او نو دا د نسوارو بد تاثیر دی نو په دې اثر باندې اسلام دغه ټول شیان حرام کړي ځکه د انسان عقل ته صدمه رسوي او دلته څو نفر ډاکټر صاحبان تشریف لري دوی په دې مسایلو باندې ما نه ښه پوهېږي ځکه زه نظري لولم او دوی عملي ور باندې پوهېږي سګرټ سکل دي کاغه نسوا دي کدا نور مخدر مواد هغه خو په قدم اول کې دي ټول تدریجي مرګ دی تدریجي انتحار دی یو انسان خپل مرګ په خپل اختیار په خپل عقل په خپل مال باندې اخلي اوس وخت کې څوک ډاکټر ته ورځي اولین پوښتنه همدا ده چې سګرټ کې کنه سکي الکوهول کې کنه سکي دغه مخدر مواد کاروي کنه کاروي ځکه سګې د دمن ځتلې دا ټوخه کوي فلان کوي دا ټول مشکلات هم دغه سګرټو باندې منځته راځي نسوارو باندې راځي 400 پودرو باندې راځي مروانه باندې راځي دا نور بدو بلاو باندې راځي نو په همدغه اساس په لومړي قدم کې د انسان صحت ته ضرر رسوي په دوهم قدم کې ستا مال ضایع کیږي دغه مال ته د سګرټ د ورځې چسکې دلته یو بیچاره زه ګورم د ورځې مزدوري کوي تر ماقام پورې د بل چا مزدوري کوي خو ماقام چې راشي $15 یا $10 ولته سګرټ واخلي هغه کورته سهار پورې $10 $15 په سګرټو باندې وهي کدا $10 چې ته د ورځې په سګرټو مصرفوي بیا خوشاله هم دی وي اوس مې کم کړی د پوخا مې دومره کول $10 مصرفوم دا $10 ته د میاشتې حساب کا څومره ډالر کیږي دا بیا په کال کې حساب کا څومره ډالر کیږي دا ته بیا پلس کالو کې حساب کا څومره ډالر کیږي په دغه 10 کالو مصرف باندې چې تاسو سګرټ او په نسوارو عبس ورکړي خپل عقل د دمن زوړ خپل صحت د دمن زوړ خپل هغه تاوان او مشکلات او مال د ضایع په دغه پیسو باندې تا ډیر کار کول شو په دغه پیسو باندې تا 2-3 ور حج کول شو په دې باندې تا خپل زوی ته واده کول شو په دې باندې تا خپل کور د پر یو برخه اخیستل شو ډیر کار په دې پیسو باندې کول شو د الله رضا دې په حاصلول شو مګر ټول د پناروا کار کې ورکو دا څه کار چې خپل پوهېږي چې ماته ضرر رسوي د هر سګرټ په کوټه باندې نوشته دي چې خبردار پاکستان کې چې موږ تمباکو نوشي صحت के लिए मुज़र है बल्कि बिल्कुल सरतान के बायस बनती है और अफगानिस्तान के दाशा नविश्त कवि मुतवजह वशत सिगरेट स्कल د سرطان باعث ګرځي سرطان درته پیدا کوي دلته هم کانسر جوړوي دا جوړوي تا ته خبر هم درشته اعلان هم درته شته د وزارت صحت خبرتیا هم درته شته بیا هم انسان هم دا کار کوي خو بیا هم علا کل حال دا سګرټ او نسوار دا خو یاګه بخي ابتدایي مرحله ده دا نور مخدر مواد چې انسان کاروي هغه خو بیا خپل انساني کرامت د منځوړي هغه خپل ټولنه کې خپل حیثیت د منځوړي دغه انسان چې معتاد دی په د نور مخدر مواد باندې لومړی قدم کې خپل ځان ورکوي خپل ځان نه پیژني زه څوک یم زه الله څه دپاره پیدا کړم څه باید کوم زمانه څه غوښتنه شته خپل کورنۍ ته هیڅ ګټه نشي رسولی خپل اولاد ته هیڅ ګټه نشي رسولی خپل ټولنې ته ګټه نشي رسولی خپل هیواد ته ګټه نشي رسولی او د خالق څخه خو لرې دی ځکه 3-4 میاشتې دی نشه دی مونځ نه پیژني الله نه پیژني ذکر او عبادت او روژه او لمونځ نه پیژني او همیشه چې موږ تاسو بیا ګورم دغه معتادان چیرته دي یا چیرته به پل لاندې وي یا به ترافیکي اشاره کې سوال کوي یا به چیرته مړ پروت وي یا به یو قسم هوملس غوندي یا چیرته به ګرځي راګرځي نه به لباس د کتلو وي نه به بدن د کتلو وي یعنی بخي او بد وضعیت کې به خو خپل کوم دغه حالت ته رسوي په دغه اساس فقها بیا دا وایي کچیر یو انسان شراب وسکل او د نشه شو خپل خزه طلاق کړه د خزه طلاق ده ولو کده په خپل عقل کې نه وي که یو انسان چرس وسکل او د نشه شو خپل خزه طلاق کړه خزه طلاق شول ولو کده په خپل حال باندې نه ورسته وای زه خو نشه مې نه پوهېدل مې په عقل کې نو که یو انسان قصدن یو مروانه یا سګرټ ټابلیټ کا یا شیشه یا دلته چې د نور زر قسم نمونه لري هر کار چې کوي چې خپل ځان نشه کوي او خزه طلاق کړه خزه طلاقيږي ولو کده نشه وي په عقل کې هم نه وي ځکه د خپل ځان نشه کوي دغه نشه قصدي ځان تراولي اما کچیر یو انسان مریض د شفاخانه کې ډاکټر ورته دوا ورکړو د نشه شو خپل خزه طلاق کړه د خزه نه طلاقيږي ځکه د خپل اختیار کې نه دی دغه نشه یا د عقل د منځتل د په اختیار کې نه و د قصدي دا کار نه دی کړی یا لکه یو انسان چې خوب کوي په خوب کې دا کارو کې په خپل اختیار دا کار نه دی کړی اما یو انسان چې دغه نشاور شیانس کې هغه کاروي او بیا عقل د منځزي بیا خزه طلاقوي دا طلاق واقع کیږي ځکه د خپل اختیار دا نشه کوي یا په خپل اختیار دا کار کوي نو په همدغه اساس څلورم شی چې اسلام د هغه حفاظت کوي د هغه ساتنه کوي
او اماګي د پر د شریعت تعلیمات وځي شوی دی هغه د انسان د عقل ساتنه ده او پنځم چې دی هغه د انسان د مال ساتنه ده د انسان مال محفوظ ده هیڅ چاته د انسان په مال باندې تعرض اجازه نشته د چا مال په غلا باندې حرام دی اخیستل د چا ځمکه یا مال غصب کول حرام دی د چا څخه رشوت اخیستل په ناحق باندې حرام دی د چا څخه سود اخیستل حرام دی په قمار باندې مال ګټل حرام دی ځکه الله عز وجل فرمایي لا تاكلوا اموالکم بینکم بالباطل په ناروا شکل باندې مالونه خپل منځ کې مخره سره ناروا کې دا ټول شامل دي په هر ناروا طریقې باندې چې انسان مال لاس ته راوړي دا ناروا دی حرام دی نو په همدغه اساس باندې کې انسان د خپل مال څخه دفاع کوي په حدیث شریف کې دی او دغه انسان ووژل شي د شهید حکم لري ځکه اسلام مال ته ارزښت ورکوي د اسلام موږ او تاسو ته د مال د لاس ته راوړل منابع ذکر کړي د کوم ځای څخه باید مال لاس ته راوړي او په کوم ځای کې باید مال مصرف کړي او دغه حدیث زه بار بار وایم په درسونو کې په خطبو کې هم چې د قیامت پر ورځ د انسان څخه چې د مال په اړه پوښتنه کیږي دوه قسمه پوښتنه کیږي من اين اكتسبه وفيما انفقه دغه مال ته د کوم ځای نه کسب کړی دی د کوم مدرک او د کوم منبع څخه د لاس ته راوړلی دوهمه پوښتنه دا ده چې دا مال د چیرته مصرف کړی چیرته نه د کوم لارې نه د لاس ته راوړی او په کوم ځای کې د مصرف کړی دواړه پوښتنې شته منبع باید حلال وي ځکه الله عز وجل موږ او تاسو ته د حرام مال اجازه نه راکوي که هغه غلا ده که هغه سود ده که رشوت ده که غلا ده که اختلاس ده که غصب ده که هغه خیانت ده چل و فریب ده د هر ناروا لارې نه چې مال لاس ته راوړي حرام دی منبع چې حرام وي نو کاغه ته بیا په حلالو کې هم مصرف کې دا نه قبليږي کته په حرام مال باندې حج ته ځي حج نه قبليږي کته په حرام د حرام مال څخه زکات ورکوي دا زکات نه قبليږي کته د حرام مال څخه هر شي کوي فائدہ نه لري تاسو دنیا کې به شهرت په باندې حاصل کې خو الله په نسبت فائدہ نه لري مګر یو انسان به وي چې د حلال څخه مال لاس ته راوړي مګر بیرته مصرف په حرامو کې دی د دې پوښتنه هم کیږي من اين اكتسبه وفيما انفقه د کوم ځای څخه د لاس ته راوړو او چیرته د مصرف کړی دی حلال مال په حرامو کې بیان مصرفوي د دې پوښتنه هم د قیامت پر ورځ انسان څخه کیږي نو اسلام د انسان مال ته هم حفاظت ورکړي د هغه ساتنه کړي د نو دغه پنځه مقاصد دي چې لومړی دین دی دوهم نفس دی دریم نسل او نسب دی څلورم عقل دی پنځم مال دی دغه ټول د اسلام پنځه مقاصد یا پنځګانه مقاصد ورته وایي بیا هم ما په ابتدا کې ویل چې په دغه ټولو کې هغه اساسي ترين مقصد چې اسلام په هغه باندې ډېر ټینګار او تاکید کړي هغه عقل دی ځکه کچېره انسان عقل ونه لري د خپل دین هم نشي ساتلی دین به د عقل نه فقط او خرافات او اساطیر او افسانې بوي خپل ځان نه بشان په دین کې جوړوي خپل عقل ته به ترجیح ورکوي په دین باندې او په نقل باندې حال دا چې د عقل او د نقل تعارض نشته سلیم عقل د دین مخالفت نه کوي مګر یو انسان چې بیا د خپل ځان کاملا عقل ته تسلیموي او دینداری نه کوي نو خامخا د په عقل کې اشکال شته چې د دین نه قبلوي نور شان ځان نه ایجادوي همدارنګه کله یو انسان په نفس کې عقل نه وي د ژوند بے نظم دی د ژوند ګډوډ دی د خپل ژوند کې په هیڅ مجال باندې پابند نه دی نشي کولای خپل کارونه همدا رقم کچېره د نسل او د نسب خبره نه وي زمونږ او تاسو ټولنه بربادیږي د هیڅ خپلار به معلوم نه دی د چا مور به معلوم نه دی د چا ورور معلوم نه دی ځکه چې دا ورور او خور او اقارب او صله رحمی او د ذوال ارحام او د شان د منزلار بیا دا نه معلومیږي چې چا سره نکاح وکړي چا سره نکاح نه کړي چا سره نږدېوالی وشي چا سره ونشي د چا پوښتنه وشي د چا ونشي حقوق او مسؤلیتونه او میراث او دغه مسؤلیت پذیری دا ټول د منځه وځي همدارنګه کچېره د انسان په مال کې عقل نه وي انسان مال لري خو عقل ورسره نه لري د خپل مال ضایع کوي او قران عظیم شان کې مونږ او تاسو ته الله سبحانه و تعالی ډیر آیاتونه کې فرمایي ولا تؤتوا السفهاء اموالکم التي جعل الله لكم قياما وارزقوهم هغه سفیهانو ته د دوی خپل مال په لاس کې مور کوه یو انسان دی چې د هغه مال فرض کې میراث کې ورته ځمکه پاتې شوی جایداد ورته پاتې شوی مال لري یا تجارت ورته د پلان نه پاتې شوی د هغه مال مالک دی مګر د عقل تر اوسه پوښ شوی نه دی یا ماشوم دی یا بالغ شوی دی خو عقل تر اوسه پوښواله ته نه رسیدل د مال په ارزښت باندې نه پوهیږي نو د خپل مال ورته وساته د په اختیار کې مور کوه ولی مور کوه هغه د خپل مال مالک دی ځکه د مال ضایع کوي د مال په ارزښت باندې نه پوهیږي نو ځکه الله فرمایي چې سفیه ته سفیه هغه چاته وایي چې عقل کم دی کم عقلانو ته بی عقلانو ته خپل مال په لاس کې مور کوي فقط تاسو پر باندې مصرف وکړئ دغه ضرورتونه پر باندې پوره کړئ نو په همدغه اساس باندې الله سبحانه و تعالی موږ تاسو ته همدغه فرمایي چې انسان چې خپل مال نه لري نو د په خپل مال کې هم د عقل نه کار چې وانه خلی نو د خپل مال فاسدوي ضایع کوي د منځ وړي
همدا رقم د اسلام په نظر باندې د مکلفیت په شرعي مسایلو کې هغه منات یا حد چې هغه عقل دی. انسان چې عقلمند وي مونږ پر باندې فرض دی، په عقل انسان روزه فرض دی، په عقل انسان زکات فرض دی، په عقل انسان باندې حج فرض دی. ځکه دی هغه خپل احکام باندې پوهیږي. یو انسان بیچاره چې عقل نه لري تراشه په منځ باندې درواګه بس وای په منځ کې یا هغه څه پوهیږي چې څه کول غواړم څه کوم. همدا رقم په نور مسایلو کې دی اصلا قادر نه دی په دې باندې. نو هغه انسان چې مخدر مواد کاروي دغه انسان په خپل ځان ته هم یو خطر ایجادوي او خپل ټولنې ته، او دغه 5 ضرورتونه چې موږ بیان کړل دغه ټولو ته د یو خطر دی. بیا نه د دین په کیسه کې دی، نه د نفس په کیسه کې دی، د نسل او نسب په کیسه کې دی، نه د عقل په فکر کې دی، نه د مال په فکر کې دی. ځکه ظاهرا موږ تاسو په دې خلکو ګورو چې هم دغه ټول شان د لاس ورکوي، هم خپل صحت د لاس ورکوي، هم خپل مال ورکوي، هم کورنۍ د لاس ورکوي، هم ټولنه او هم هیواد د لاس ورکوي. نو په دې اساس باندې هغه کرامت انساني چې الله سبحانه و تعالی انسان ته ورکړی دی هغه هم د منځلار شي. خپل کرامت خپل عزت هغه هم د لاس ورکوي. د بل ناحیه نه کومه تاسو ګورو اسلام همیشه ټینګار کړی چې انسان باید صحتمند وي، خپل صحت ته پاملرنه وکړي، خپل قوت ته باید پاملرنه وکړي. رسول الله صلی الله علیه وسلم فرمای المؤمن القوي خير واحب الى الله من المؤمن الضعيف. قوي مسلمان هغه د الله په نسبت ډیر غوره دی او ډیر بهتر دی او محبوب دی الله ته د ضعیف مؤمن څخه، مګر دواړو کې خیر شته. قوي مؤمن ځکه قوي مؤمن چې انسان قوي وي ګوري چې د سحر منځ ته حاضر دی، قوي مؤمن د جمعې منځ ته حاضر دی، قوي مؤمن ښه روژه نیسي، قوي مؤمن ښه حج کوي، قوي مؤمن زکات ورکوي، قوي مؤمن په هر میدان کې کاغه ټولنیز دی، کاغه د کورنۍ مسایل دی، کاغه د هیواد څخه دفاع ده، په هر مجال کې قوي مؤمن په لومړي قدم کې دی. ضعیف انسان غیر دی نه چې دوا ورپسې شاته وکړي بل کار نشي کولای. ضعیف انسان بیچاره همیشه د خپل فکر کې د څنګه ژوند وکړم نور هیڅ کار نشي کولای، غیر د دې نه کچېری او عالم یو عقلیت لري، خپل عقل نه کار وکړي لیکنې کوي ادا ودا کوي. مګر بیا هم که یو ضعیف انسان دی مؤمن وي د ایمان په سبب دی هم بهتر انسان دی. مګر هغه کار چې قوي انسان کولی شي ضعیف نشي کولای. نو څوک چې په مخدر موادو باندې دی عادت دی د هیڅ قوت نه لري ځکه هر شی د لاسه ورکړی دی. دا چې مخدر مواد حرام دي د دې د حرمت دلایل څه شي دي؟ که شراب ته موږ تاسو وګورو په الله آیت کې الله عز وجل موږ تاسو ته فرمایي انما الخمر والميسر والانصاب والازلام رجس من عمل الشیطان فاجتنبوه. شراب او قمار او دا ټول الله عز وجل حرام کړي، دا د شیطان عمل دی، تاسو د دې نه اجتناب وکړئ. فاجتنبوه ځان ترې نه وساتئ. قرآن عظیم شان کې کومه تاسو وګورئ قریبا 11 یا 12 رقم الفاظ دي چې د هغې نه د حراموالي معنا راځي. یو پاګه کې اجتناب دی، یو پاګه کې مثلا د حرام خپل لفظ دی چې وحرم الربا مثلا، یا لا يحل چې تاسو ته حلال نه دی، یا ګناه ورته ذکر کیږي. ځکه مو اوس وخت یو تعداد چې په شراب باندې عادت دي بیا ځان ته دلیل هم دانې سي وای کوم ذکر شوی چې دا حرام دی، ته وای قرآن آیت کې وای ته ماته وخی چې الله ویلی چې حرام دی. دغه آیت چې ورته وای دې کې ویل چې فجتنبوه ځان ترې وساتئ، دا نه دی ویل چې دا حرام دی. نو فجتنبوه څه معنا لري؟ ځان ترې نه وساته په دې معنی چې میز که ځکه حرام دی. نو په دې آیت کې الله عز وجل شراب حرام کړي او رسول الله صلی الله علیه وسلم په تشریح کې فرمایي چې کل مسکر خمر و کل خمر حرام. هر نشه آور د شراب حکم لري او هر شراب حرام دی. هر شی چې نشه لري هغه د شراب په حکم کې دی او هر شراب حرام دی. نو دغه ټول مخدر مواد په دې کې شامل دي. بل دا چې د مخدر مواد اکثر ناپاک او خبائث دي او الله عز وجل په قرآن عظیم شان کې موږ تاسو ته فرمایي یحل لهم الطیبات ويحرم عليهم الخبائث. الله تاسو ته پاک شیان حلال ګرځولي، ناپاک شیان ټول درته حرام کړی دي. دغه ټول د ناپاکو شیانو څخه جوړ شوی، ټول نجس دي، په دغه اساس باندې دا ناپاک دي، حرام دي. بل آیت کې الله عز وجل فرمایي ولا تلقوا بأيديكم الى التهلكه. ای انسانانو په خپل لاس ځان هلاکت ته مو ګرځوئ، په خپل لاس ځان مه هلاکوئ. نو یو انسان چې مخدر موادو باندې دی روږ دی او عادت دی په خپل ځان هلاکت ته اچوي، لکه مخکې هم ما ویل چې دا تدریجي مرګ دی. یو انسان تدریجا هر ورځ ځان ضعیفوي بالاخره یو چېرته به مړ پروت وي، په ځان باندې به خبر نه وي یا څوک به پرې خبر نه وي. نو په خپل لاس په خپلو پیسو باندې خپل مرګ اخلي او الله عز وجل د دې نه منع کړی چې تاسو خپل ځان هلاکت ته مه غورځوئ. همدا رقم که چېرې موږ تاسو نور احادیثو ته وګورو، رسول او ام سلمه رضی الله عنها فرمایي چې رسول الله صلی الله علیه وسلم د هر نشه آور څخه او د هر مفتر څخه منع کړي. مفتر په تی باندې ده. مفتر هغه څه ته وایي چې د انسان په اندامونو کې نرموالی راولي، یعنی داسې حالت انسان ته راولي عقل د نرم کې د منځه ویسي، ته په خپل ځان اختیار نه پوهېږي، ستا د بدن نور اندامونه داسې حالت ته ورسېږي چې ته نور په خپل ځان باندې نه پوهېږي.
ګولم په مخ کې د انسان لباس هم ناپاک شو دی په ځان خبر نه دی چې زما لباس کې څه چل شوی دی یو انسان به اودس مات شوی په ځان باندې به خبر نه وي یو انسان به جنابت حالت ته رسېدلی وي په ځان به پوه نه وي نو دغسې دی هغه څه چې د انسان یعنې هغه نفسي اختیار او کنټرول چې ته په خپل ځان باندې لرې که هر هغه شی ستا دا کنټرول د منځه وړي هغه حرام دی د شرابو حکم لري ځکه ته ستا عقل د منځه وړي اختیار په خپل بدن باندې د منځه وړي همدا رقم بل حدیث شریف دا دی چې رسول الله صلی الله علیه وسلم شراب حرام کړی دي مګر نه د دې دپاره چې د دې نوم شراب دی بلکې د دې علت دپاره چې په دې کې نشه ده او هر هغه شی چې انسان نشه کوي هغه ټول په همدې کې حرام شوي دي نو په همدغه اساس باندې د شرابو یا د هغه نور مخدر موادو د هغې خرڅول د هغې اخیستل د هغې کرل د هغې انتقال په هغې کې کاروبار کول په هغې کې مرسته کول دغه ټول اسلام حرام کړي ځکه دا ټول کومک او مرسته ده د دغه شي په ترویج کې په ټولنه کې الله عز وجل د موږ تاسو ټولو ته د عمل کولو توفیق نصیب کړي وصلی الله علیه